د ځایي چارواکو په وینا دغه نښتې د دواړو دولتونو د سرحدي ځواکونو ترمنځ د سپین بولدک او چمن پر پوله په کلي لقمان سیمه کې وسوې چې کله د پاکستان له لوري پر دغه مقام باندې ازغنتار لګولو کار روان و چې اوس سیمې ته افغان ځواکونه راغلو او دغه کار د بندولو هڅې وکړي او پر پاکستاني چارواکو دغه تور ولګاوي چې په افغان خاوره کې دننه ازغنتار اچوي خو پاکستاني چارواکو دغه خبره ونه منله او پر دغه ټینګار وکړي چې دوی په خپله خاوره کې ازغنتار کټارې لګوي په دغه مهال تاو تریخوالي کې زیاتوالی راغلی او د دواړو طرفو پر یو بل باندې په درنو وسلو وارونه وکړل چې په دغه نښتو کې تر اوسه و دواړو طرفو ته سوي د مرګ ژوبلې خبر مخته نه دی راغلی چې د دغه نښتو پیلېدو سره د دواړو دولتونو ترمنځ لوی تجارتي دروازه باب دوستي هم وتړل سوه چې له وجې هر قسمه پیاده تګ او راتګ او سوداګریزو مالونو څخه ډک ټکان پر پوله حصار سول چې وروسته پاکستاني چارواکو لخوا دا خبره و خبري رسنیو ته ورکړل سوه چې د دوی او د افغان ځواکونو ترمنځ د پلیګ میټینګ په نامه ګډه ناسته راغوښتل سوې ده چې دغه لانجه به د خبرو لارې هواره کړي خو د سیمې څخه ترلاسه سوي معلوماتو کې دا خبره معلومه سوه چې دواړو دولتونو د سرحدي ځواکونو ترمنځ دغه ناسته وسوه او خبرې هم ګټورې وګرځېدې او 15 ساعته بنده ساتل سوې سرحدي پوله بابدوسي دروازه د پیاده خلکو او تجارتي ټرکانو په مخ پرانستل سول د چمن چمبر اف کامرس یو غړي عبدالغني اڅکزي وویل چې پر پوله تاوتریخوالي جوړېدو اثرات دواړو دولتونو ترمنځ پر تجارت لویږي 1500 کنټینرو موټران دی خواته بند پاتې سي 4500 خواته موټران بند پاتې سي چې برته د افغانستان د خوا سره اوړي موږ د مشوره ورکو و دواړو حکومتو ته چې دوی پر دونه کې کشنیځي باندې چې اوس دا شی سره کمپلیټ سوی دی هر ورځ تاو تریخوالی راځي در مابینځ تکلیفونه راځي بیا برته لارې لای بیا بنده یې نو یقینا و تجارت ته ډېر لوی تاوان دی او مسافرو مریضانو ته ډېر لوی تاوان دی موږ و دواړو حکومتو ته دا خواست کوو چې دغه شی د خبرو د لارې د حل کې نه د سیاست او نه د جنگ د لارې پاکستاني چارواکي وایي د افغانستان سره پر پوله پر 80% سیمه باندې ازغنتار لګولو کار پر کړی دي او کمی سیمې سپاته دي هلته د ځای قبایلو آبادی دي چې له وجې پر دغه سیمو باندې مزاحمت وي او د دواړو دولتونو د چارواکو ترمنځ لانجې جوړې سي او حالات د دوی په منځ کې ونښتو ته ورسیږي خو د اخرني اطلاعاتو پورې پر چمن پوله باندې قراري وه او د خلکو او د تجارتي مالونو څخه ډک ټرکانو تګ او راتګ روان و نعمت الله سرحدي ويديو چمن